په ځایي مطبوعاتو کې روزانه د چارسدې د تورنګزی ټاون یا رهایشي منصوبې د خرڅ اشتهارونه راځي. دا رهایشي منصوبه د چارسدې د پیپر مل په ځمکه جوړیږي. صوبایي اسمبلی کې د چارسدې یو ایم پی فضل شکور خان په کال اټینشن نوټس غوښتنه وشوه چې د صوبې د قانون او سند محکمه دې په دې حقله د کال 2018 راسې په سپریم کورټ کې د ځوړندې مقدمې په اړه بیړني ګامونه راپورته کړي. فضل شکور خان وایي دا دوه څلور سمات ګوړې فیکټری وي بیا زمين په چارسدې کې به خبرو کوم چې یو پیپر مل او یو شوګر مل د دوانو حال د ساسو مخامخ شوګر مل له خو یار سیوړي هغه کوم سپاد دی شو سره یو ډانچه ولاړ نور هغه کې د نه ایس کیس په ماشینري نشته پیپر مل کې ماشینري خو کار نه کوي خو هغه سره چې هغه کوم مزمه کړه هغه لګیا دی جی هاوسینګ سوسایټي به جوړیږي که دغه فیکٹری نه کولاویږي دا چې کوم مزمه کړه په دې باندې داسې وړې وړې سمال انډستری سره دی لګي پکې دا د ډیپارټمنټو ذمہواری ده دا د ګورنمنټو ذمہواری ده چې هغه دې خپل کیس پرسو کی او د دې د اومنته وای چې دوه کال پورې دا تاریخ ولې راوړل اټارنی جنرال سکول د ډیپارټمنټ خپل چې کوم لیګل اډوایزر و وی سکول په کال 2018 کې د سنتونو د محکمې په یو درخواست د بهور های کورټ د مل اوسنی مالکان په دې ځمکه د رهایشي منصوبې جوړولو نامه نه کړیو. خو د های کورټ د دغه امر خلاف سپریم کورټ بیا مالکانو ته عبوري رعایت ورکړیو. په اسمبلی کې وویل شو د سنتونو او د صوبې د قانون محکمې دا مقدمه په سپریم کورټ کې د هغې وروستو نه ده اوچته کړې. د ایوب خان په دور کې د چارسدې جوړ شوي پیپر او شوګر ملونه هغه وخت د ځایي خلکو په ځمکو د سرکاري انتظام لاندې جوړ شوي وو. د کال 1996 پورې دا دواړه ملونه فعاله او د ځایي خلکو د روزګار سبب وو او په دې موده کې دا په بېلابېلو مالکانو خرڅ شوي دي. په اولنی سر کې ځایي خلکو د ځمکې په سرکار د صنعتونو او کارخانو جوړولو دپاره خرڅې کړې وې او د صنعتونو د محکمې وزیر عبدالکریم تورډیر وایي کوم ځمکه چې سرکار د یو خاص غرض دپاره واخلي د هغې غرض پرته د بل مقصد دپاره بیا د هغه ځمکې کارول غیر قانوني اکوزیشن ایکٹ لاندې انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ زیونه اکوائر کړی دي هغه ټول زیونه اوس په خاریو کې سنټر ته راغ آلموسټ کمرشل ایریا راغ ایکٹ داوی چې کله اکوزیشن اوشي د انڈسٹریل او انڈسٹریل ایکٹیویټیز پکې نه کیږي نو دا به واپس په کوم هغه پخوانی ریټ کې اونرز لسی دا ایکٹ و دا ټوټلی دا ایکٹ وایلیشن دی. د اسمبلی د بحث په دوران د قانون وزیر سلطان خان اویل د محکمه با په سپریم کورټ کې د چارسدې د پیپر مل او شوګر مل د کلونو زړند مقدمه د بیا په لکولو د پاره بیړني ګامونه پورته کړي. د چارسدې د پیپر مل او شوګر مل د مزدورانو د سازمان پخوانی مشر ګل رحمان دیونی اوسته وویل تر اوسه ځایي خلکو او د مل پخوانو ملازمینو ډیر احتجاجونه کړي چې ګټه یې نه ده راوړې. دی وایي د ملینو اوسني مالکان خو دلته د لګېدلي سند مالکان دي خو د ځمکې مالکان نه دي. د دې ترڅنګ فضل شکور خان وایي د دوی غرض دا دی چې اوس هم د ملینو د ځمکه د نوو سندونو لګولو دپاره وکارول شي. حمیدالله ویو ډیوه نیوز پېښور.